السلام علیکم د پښتو ټیکنیکل پاکستان د طرفه په دې نننۍ ویډیو کې به موږ سٹارټینګ اخلو د یوټیوب کورس پارت 2 او که چیرې تاسو زموږ د یوټیوب کورس پارت 1 پارت نه کتلې یا تاسو زموږ د کورس په ترتیب سره کتل غواړئ نو تاسو بیا سرچ ته لاړ شئ او په سرچ کې ولیکئ پښتو ټیکنیکل پاکستان او دا سرچ کړئ. دلته به تاسو ته زموږ د چینل راشي نو تاسو بیا زموږ د چینل اوپن کړئ. زمون چینل چې کله تاسو ته اوپن شي نو تاسو بیا په دې پلی لیست بٹن باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې به تاسو ته زما تمام کورسونه شو شي چې تاسو کوم کورس زده کول غواړئ نو تاسو هغه سلیکټ کړئ. په دې وخت کې چې دی نو موږ به تاسو ته ښایو چې دا یوټیوب ټیوټوریل 2020 پښتو تاسو چې څنګه په دې کلیک وکړئ نو تاسو زموږ د یوټیوب کورس تمام ویډیوګانې په سیریل نمبر کې راشي. دلته کې 1 2 3 4 5 دا شان به تاسو ته زموږ ویډیو دلته په سیریل نمبر کې راشي. ټیک شو. اوس ټایم نه خرابو راځو د یوټیوب کورس پارت 2 باندې. تاسو اوس یوټیوب اوپن کړئ. یوټیوب چې کله تاسو اوپن کړئ تاسو بیا دلته کې په دې آیکان باندې کلیک وکړئ. د دې نه پس تاسو بیا په دې یوټیوب سټوډیو باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې موږ خپل چینل اوپن شو نو اوس به تاسو دې کار وکړئ چې برابر په دې کریټ باندې کلیک وکړئ. د کریټ نه پس به تاسو په دې اپلوډ ویډیو باندې کلیک وکړئ. اوس بدلته کې تاسو په سلیکټ فایل باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې تاسو خپل ویډیو وګورئ. تاسو خپل ویډیو په کوم ځای کې پراته ده. زما سره ویډیو دلته کې په دې ویډیوز کې پراته ده. دا د بنیر ما سره یو ویډیو ده. دا ویډیو د یوټیوب چینل ته کوم نو زه به یو ځل دا ویډیو کلیک کوم. د دې نه پس بل لاندې راشم په دې اوپن باندې به کلیک وکړم نو زما چینل ته په اپلوډینګ باندې دا ویډیو روانه شو اپلوډ کیږي. اوس راځو په ټایټل باندې. ټایټل دې ته و چې یعنې ستاسو ویډیو ټایټل سره زموږ د ویډیو ټایټل چې دی نو دا دی بنیر واینز فنی ویډیو دې ته وایي ټایټل. اوس راځو په ډسکرپشن باندې. ډسکرپشن دې ته و چې یعنې تاسو پر خپل ویډیو کې څه میسج خلکو ته ورکوئ او تر خپل ویډیو متعلق لاندې څه میسج ورکول غواړئ یا دلته کې خلکو له خپل موبایل ورکول غواړئ جیمیل ورکول غواړئ بس دې ته وایي ډسکرپشن د ویډیو. اوس راځو په تمنیل باندې. تمنیل دې ته وایي چې اکثر د ویډیو د پاسه چې کوم تصویر تاسو لکه پرېښودل غواړئ کله چې ویډیو اپلوډ شي نو یوټیوب والا اټومیټیکلی ستاسو د ویډیو نه یو درې تمنیل دلته کې شو کړي. زه به دا یو تمنیل سلیکټ کوم. د دې نه پس به اوس موږ راشو لږ لاندې. اوس به دلته کې تاسو دا مور آپشن ښکاري. تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. د دې نه پس اوس تاسو بیا لږ لاندې راشئ. اوس به دلته کې تاسو ته دا ټیګ ښکاري. ټیګ دې ته وایي چې یعنې ستاسو ویډیو د څه شي باره کې ده. زموږ دا ویډیو چې دا د فني باره کې ده نو زه به دلته ولیکم پښتو فني. کله چې پښتو فني ولیکو داسې انټر به کړئ نو دا شوه یو ټیګ زموږ جوړ شو. دغه شان کې بنیر وینز فني نیو ویډیو او دا به هم انټر کړئ. دا شان زموږ دا ویډیو چې لکه فني باره کې ویډیو دلته کې موږ مختلف بلا شی د فني باره کې ټیګونه استعمالولی شو. د هغې ضرورت دا دی چې کله څوک یو ټیګ سرچ کوي مثال په توګه بنیر فني ویډیو نو زموږ دا ویډیو به هلته هغه ټیګ ته ځان رسوي. او ټیګ څه ته وایي ټیګ سرچ ته وایي. دا کوم سرچینګ چې موږ به راکلیکو د پښتو فني نیو ویډیو نو دې ته اصل کې ټیګ دې ته وایي نو دا و ټیګ. اوس چې کله ستاسو دا ویډیو اپلوډ شي نو تاسو بیا لاندې په دې نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې تاسو تپوس کوئ چې تاسو دا ویډیو د څه شي باره کې ده. کارټونانو باره کې ده یا کارټونانو باره کې نه ده نو تاسو به دلته کې راشئ. دلته نو اټس ناٹ میډ فار کډس تاسو به دلته په دې آپشن باندې کلیک وکړئ. د دې نه پس به تاسو بیا په دې نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې تاسو تپوس کوئ چې تاسو د خپل ویډیو پبلک کوئ. پبلک مطلب دا چې ټولو خلکو ته به ښکاري دنیا ته. د دې نه لاندې چې دی انلیسټډ تاسو خپل ویډیو انلیسټډ کوئ لکه چا په لیست کې به نه راځي. او د دې نه لاندې کوم درېیم آپشن چې دی پرایویټ چې کله تاسو په پرایویټ باندې ویډیو ودروئ نو تاسو دا ویډیو به اپلوډ شي خو دا به چاته نه ښکاري. صرف دا ویډیو به صرف ستاسو لپاره تاسو ته به دا ویډیو چلیږي او نور به هېڅ چاته نه چلیږي. نو دې ته وایي پرایویټ. خو دا ویډیو د پبلک دپاره اپلوډ کړو د خلکو دپاره هم اپلوډ کړو. موږ به دا پبلک آپشن سلیکټ کړو. د دې نه پس به موږ واپس په دې پبلش باندې کلیک وکړو. اوس دا ویډیو چې دا زموږ یوټیوب چینل ته مکمل طور وخته. اوس چې دا ویډیو څوک ګوري نو کتی شي. اوس به دا ویډیو موږ پر خپل چینل کې څنګه ګورو. اوس به موږ بیا پر آیکان باندې کلیک وکړو. اوس دلته کې پر یور چینل باندې به تاسو کلیک وکړئ.
اوس دا ویډیو موږ اپلوډ کړو دا ویډیو زموږ دلته کې راغلی تاسو په دې ویډیو باندې کلیک وکړئ نو دا ویډیو به پلی شي دا شو زموږ د یوټیوب کورس پارت 2 ویډیو او زموږ د یوټیوب کورس پارت 3 ویډیو ته انتظار کوئ نو که دا ویډیو ستاسو خوښه شوي نو پلیز زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشان ورسره لازمي دباو کړئ چې زموږ د هر نوي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته میلاو شي. Thanks for watching.